الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ما أقلت الغبراء ولا أزلت الخضراء من رجل أصدق من أبي ذر رضي الله تعالى عنه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نن زمو ساسو خبره د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په بل عزتمن ملګری کې دا چې هغه ته ویل شي ابو ذر رضی الله تعالی عنه. صحابه کې واجب د دې سیرت مخکې ویل شوی اجمالی دومره بوي چې جندب ابن جناده د خپل نوم دی او د پلاری رسول الله صلی الله علیه وسلم د اشنا مبارک فرمای د اسمان لاندې او د زمکه په سر باندې رښتونی انسان د ابو ذر نه بل څوک نشته، څومره رښتیا چې بده کې دا د بل چا کې پیدا نشي. د الله نبی چې دومره خبره دی چې مبارک وکړه، بس دا اوچته مسله ده. ابو ذر رضی الله په دې علاقه کې پیدا کیږي، ودانی علاقه دا چې د مکی مکرمه او د نورو ملکونو د مکی د حدودونو چې کم خارج دي د یو سرحدي ځای دی. یو قبیله وسیدله باندې غفار، او د دې بني غفارو ژوند خوراک او ساک د دې خبره نه و چې دا کوم قافلې بدل تتلی راتلی اې دې علاقې نه شامله او د غیزن او بیرته راتلی، نو دوله به د مالونو کې یو شی تقسیمولو، ورته ورکول به چې دا سرواله دا تاسو مال لې، او کله کله به چې هغه خلکو ورته مال تقسیم نه کینو، دوی به ایس اور باندې برید او گزارو کی چې لکه څنګه په تاسو باندې حق دی ولې را کوي نه. جندب ابن جناده رضی الله تعالی عنه چې ابو ذر اسم کنیه دا یو د اقا کسانو نه دی چې د بنی غفار په خاندان کې د نن وسیږي، لیکن الله عز وجل د اغوینا د سړي څخه خصوصیات جدا کړی وو. یو په دا چې قوي جرأت الله ور کړو، عقل ډېر کلک ور کړو، او ابو ذر رضی الله کې لور کلوې کمال دا چې داغه نظر ډېر لري پرې وته. بعض انسانانه د مختصر وړو کې غو نظر یو ځای پورې ولري چې بس دغه شی زما پوره شونه دی جنازه خوراک دې اسحاق دې جامې دې بل شی بل، لیکن سیدنا و امامنا ابو ذر رضی الله تعالی عنه داغه عادت مبارک دا چې نظر به ډیر انتهایی اوچت اندازه باندې پرې وته، دا د اوچت همت والا سړی کاری. ابو ذر رضی الله عنه دا خبره ډیره ګرانه تمامېدل چې داخله د بوتانو بندګۍ کې دا دی وکي، او په عربو باندې چې دا کومه فساد د دین راغله او د په قوم دایم ډیر بد راتلو او عقیده دا و چې دا شی بدون منل شي. د دې انتظار کو چې رب العالمین په عربو کې پیغمبر پیدا کړي، او د پیغمبر چې د خلکو د ځنونه او عقلونه دا د علم نه ډک کې او خلک د تیرونه درانه په طرف باندې روبه چې د سړی به وسکل راځي. د دې پته ما کېو پیغه دا و چې دغه اخبارات د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دراتک ابو ذر رضی الله عنه ورسېده په داسې حال کې چې ابو ذر رضی الله په مخبل علاقه کې وشيږي د بادیه کې دشته کې ورس په ورځ نن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دې ځکه ترقی کړي دا نن هغه ځکه نن دلته دعوت شوی او هغه ځکه نن دومره کسان په اسلام باندې مشرف شون، نن دومره د خپل ورور لرلو انیس هغه دا خبره کو چې او پلار دې مرشه لاړ شه د مکه نه زګه د عربو کې راوه دغه سړی پیدا شوی دی او د دعوی کړي د جزه پیغمبر ما مال وحی د اسمان ناراضي او عجیب عجیب خبرې شروع کړي دي، دغه خواله ورشو اطلاع مال راوړ چې دا څنګه انسان دی. ورور وړي راخره انیس روان شو د مکه په طرف باندې، حتی دا چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقاتش دغه خبرې واورېدې. بیرته خپل علاقې لراغه د خپل نور سره ملاقات راغی چې ابو ذر ډېر په خوشاله باندې ته پوښتنه وکړو چې د قصړی دعوت د نبوت کړي وا هغه څنګه سړیو د ویلې قسم په الله چې هغه سره اسما ملاقات راغی. هغه په دې طریقې چې خلک د کیسه کیسه اخلاق له دعوت اول سله رحمی کوي، دشمنان معاف کوي، ظلمونه په خلکو باندې مکوي، عاجزانه کوي، او د سمجدار خبره کوله چې اشر دا شعر مېر نو شعر دا من کلام منظوم او دا کلام منظوم نو. ابو ذر زلو د خبر رول ویلې د قوم د په جواب کې څه ویلې، دا خو تاسو دې سړي خبره ماره وکړه. وی هغه د درې خبرې کولې، کله به ویل چې دا شاعر دی، کله به دا کاهن دی، کله به ویل دا ساحر دی. ابو ذر شه ورته ویلې وېزما د الله باندې قسم تعالی چې پوره شفا مال را نکړه، نه زما د حاجت پوره کې څنګه زما د بچی د ډېر فقیرانو مسکینانو دی تعالی یو خبره کوم اتر دوی تربیت کوو زم درې سړي خواله احوال ورنه عالم دا څنګه سړی دی څنګه نه دی. وی په کدا غوړول ورته ویل چې بالکل زبستار دی بچو تربیت کوم ولارش. ابو ذر رضی الله عنه
ډیر په یره باندې روان دي وی بده وخت کې توخی موخی رضان سره برابر کړي یو مشکیزه برابر کې او د مکی په طرف باندې روان شو مقصد پکې دا چې د محمد رسول الله ملاقات او د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام احوال زده کې اجداد څنګه شړې دی او څنګه خبر راخله دعوتي جناب ابو ذر رضی الله مکه مکرمه له ور داخل شو خډیر په یره کې د اهلنا وجداوا دله د مکه مشرکانو حالات را رسیدلې و چې چا به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع وکړه غل سخت زدن ورکو سخت گزاره سخت تکلیفونه د دې وجنه ابو ذر د ځان سره دا فیصله وکړه وې چې چا ته پوسم نشم کوي چې دا محمد پکې څوک دی وجدارا کې دې شي دا د چا نه چې ماته پوس کړي پښتنه میکړي هغه د محمد په دشمنانو کې نو مال سخت عبرتناک سزا را نه کی او کې دې شي دا هغه دوستانو نه دا خبره دې دلیل دی خبره باندې چې د اسمه کې په سر د انبیانو نورسته محمد رسول الله ملګری صحابه کرام چې دي هغه اولیاء دي هغه په غیب نه پويږي پیر یا بل دا قطن په غیب باندې پويږي ځکه دا د پیغمبر دوست او دشمن وښنه شي پیژندې په کدا شپراله جمعه کې بشپه مې شکل رااله علي بن ابي طالب زما خو لراغه هغه چې کله زما د حالات معلوم کې شرکت دا خو ډیر ناشنا سره راغله دي دا بڅوکی ودا خبره مال وکړه چې ایز وانه ای سړیا زما په سره روان ش وې د شپې سره ورالم په کدا چې یو بل سره دا خبره مونږ کړه ته څوک یو څوک نه او چې کله سبا شو هغه خپل مشک من راواخستو او د قشان هغه توخه مسجد حرام لبیره روان شم او د اچانه مې دا ته پوښتنه نه کوم چې لکه بدیجه کې یو سړی پیدا شوی دی محمد نومیږي د نبوت داوی کړی دا خلک د الله دین لره بلی دویمه ورشوا ابو ذر رضی الله عنه دا طریقې تر دې پورې چې مېش د تیری نبی کریم علیه الصلاه والسلام بیا اوس چې کله ملاقات وشو دا مېش د تیر کړل شه د خوړه ابو ذر یا بازار وېدا قد زمزم او بمش کړي د دې وجنه رسول الله فرمایي وېدا ام د خوراک په ځای باندې کار کوي ام د څښاک اشپش ودا دویمه ابو ذر به د جمعه پر بغل کې سملسو علي بن ابي طالب شراغ نو د ویل شرکه ولا دي سړي په مقصد پوره شوی دی به ځان سره روان کی دویمه شپه مستره وکړه علي داغه نه تاسو نه کې چې تاسو کې ابو ذر داغه نه کې چې تاسو کې درې مشپکه لراله علي شپ د خپل مدي ابو ذر له ویل چې به ځان سره بوتلو اشنا سستانه یو خبره غواړم غدا دلته ولې تر غلې د مکیله څنګه وز درې مشپد استاد زلي ال شپدان سره بوزم نا ابو ذر رضی الله ورته ویل چې بغاو په یدونه چې اسنه د محمد رسول الله دشمن نه وي کته ما سره پوخ لوس کوي د دې خبره باندې چې کوم شي پس زره غلې ما دغه طلب زکوم هغه مال کوي زه طلب ځان خیم علي شبه بالکل صحیح ده چې کوم خبره ده پر غلې هغه ته معلوم وای ابو ذر ورته ویلي وېزه د ودان علاقین العالم د بني غفار د خاندان نه ورور مې د یو کس په باره کې راولې کو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی د نبوت داوی کړی دا او اخلاق له خلک دا وتول خلکو ته ساحر کاهن شاعر دا ویلي لیکن دغه په خبره باندې اسما د زړه اطمینان ونه شو مسپیکه دا چې په خپل عالم دلته رشانه مې ته پوسم نشو کولای چې اسنه دغه دشمن نه مال زدن رانه کې د درش په تاسو رسمه تیریږي د یری نه تر سره نشم ویلي وکړه مې چې دا خبره وکړه علي بن ابي طالب لا دغه په مخ کې د سوجيبه خوشالي رااله او ویل اسما د الله باندې قسم چې هغه یقیني رسول دی هغه خو هغه دی کله چې وسره د چا په محبت کې ډېر انتهای راشي مشر استادي مربي به وایي چې هغه خو هغه وش کله شپه تیر شو سباش مال دا خبره وکړه زما عجیب شي علي بن ابي طالب او چې کله ملګری کمزوري په کار ده چې په واجب تکتیک باندې د خپل ژوند بنای کی سزوري بنه کوي وېزه به نمخ کې روانه مته ما پسې خو کده چې څوک مې ولید چې په ادم دا پیغمبر علی السلام دشمنان دي د مکه مشرکان دي زب ځان د شي په کار باندې بند را بند کوم چې سپلې برابر او ما خپل ضرورت پوره کوم یا بل مسله کوم ته په دې وخت کې روانېږي تر څو پورې چې زکم کور لور داخل شم ډایرکټ زما په عمل ترازا زما خو قوم شته زما به تاسو کې ورنه لیکن ستا پښتنه به څوک کوي مسافر غریب سړی دې ته ویل شي د دعوت د ملګری د بل ملګری خیر خوایي خبر دا وا ابو ذر رضی الله فرمایي دا وخت چرته په باندې تیریږي ډیر انتهایی مینه محبت مې محمد رسول الله سره دی چې وزدا وګورم داغه په بدن باندې د خپل سترګې ورخه کې کما او اغا چې کما وحید اسمان نه راوړی دا د جبرئیل په واسطه باندې اغه ته وورما مزیدار سباش علي رضی الله راغی زید ځان سره بوتلم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کورلا ویغه مخ کې ابو ذر ورپسې ابو ذر رضی الله په دې کې طرف او چپ طرف باندې ګوریم نه دی وجنه چې د اسلام دشمنانو تعقیب نه کوي ځکه یو عجیب حرکت بسړې په حرکت کې کوي یو سړی اخو دی خو ګوري نو خامخا د امنیت د کسانو ور باندې شک راځي چې لکه دا ناشنا دی او چا سره به د کاری
په کدا چې دواړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې خوا باندې ور داخل شو ابو ذر ورته چې السلام علیک یا رسول الله سلام دی پتا باندې اے الله رسوله جناب نبی کریم علیه السلام ورته چې علیک السلام الله ورحمته وبرکاته پتا باندې الله سلام رحمت او برکتونه ابو ذر اولنې هغه انسان دی چې د اسلام سلام دې خلکو نه وړاندې کې ځکه د اسلام سلام دی چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خچاره یا کراغلی یا انعم صباحا در جاهلانو طریقې دي ټیک دا کسړي چرته دا الفاظ اولی ویل چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دغه نور سره د نور خبره وکړي چې په خیر را لې ورځ د یا بل یا بل څه مانعات بني مقصود به ذات اکم شي چې دا غاده شوی دی تکمیل د مقام لپاره ودا خبره وکړو چې سلام 15 ځایونو کې ناروا نور په ټولو ځایونو کې جایز دی اول يهودي باندې سلام نه چوي ځکه سلام د رحمت کلمه راغله دی لایق نه دی محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم يهود مشکل په ولاره باندې ولید نسوارا ولید په لار روان ولاره ورته تنګي کوي دویم بدعتي انسان باندې په صحابي باندې سلام راولېږي اسما سلام په مو وایا وجدار چې هغه بدعتي او چې کله یو سړی په بدعتي باندې سلام اچوي دلیل دی په دې باندې چې د پسله کې د هغه سره محبت دی او د بدعتي سره محبت د اسلام جوړه استللی دریم چې کله یو سړی مرتکب د ګناه کبیره ګیره خره یا بل مگر کبل فرض او تقدیر په نه د دعوت باندې سلام د پیورواچو سمانعات بنئ څلورم چې سړی بولو برازنا چې پنځم پردې زنانا چې کله دغه نه فتنه پیدا کیږي او الا کې فتنه نه پیدا کېده پاغي سلام اچول شي لکه اسماء رضی الله عنها فرمایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله جمعه تراغه په باندې سلام واچو لازم موچت کې ځګل لري وو د دین نه په دې خونه په ټولو ځایونو کې جایز دی صاحب د شامی چې دا خبره لیکل چې په شل ځایونو کې سلام نشته او په شعر کې هغه منظوم کړي دا خبره دغه بے زیاده غلط تر بے دلیل ده نو اولنې سلام د اسلام چې محمد رسول الله باندې واچولو هغه ابو ذر رضی الله عنه به دا خور شو عام شو دغه نور څه په ټول دنیا کې لایو مل قیامت جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ابو ذر لرا مخامخ د اسلام دعوت ورکي قران ور باندې ولستو ځکه د رسول الله دعوت به قران نو مصعب بن عمير خالد بن وليد ابو عبيده بن جراح ابو بكر الصديق عمر بن الخطاب حسين بن عزير اسعد بن زراره د نبی کریم علیه السلام دا علم ملګری و معاذ بن جبل ابو موسی اشعری د قران نه خبره کوي د دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په علاماتو کې ودا د قیامت ته نږدې بخل نور کتابونه شروع کړي دغه نه دعوت شروع کړي نه د دعوت کتاب هغه قران دی انسان بر قران نه خلق له دعوت ور کوي وکړي چې د قران دعوت ورکه وخت تر کړه نه و چې په دې وخت کې په دین د اسلام کې داخل شوی دي ځنه جدا شویم نو د دې وجه علماء دا خبره ذکر کړي دا چې دا څلورم کسته یا پنځم کسته چې دا په اسلام باندې مشرف شو او ویلي اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله گوی ورکوم په دې خبره باندې چې نشته حقدار د بندګۍ شوا د الله نو گوی ورکوم په دې خبره چې محمد الله رسول الله علیه الصلاه والسلام دغه نورستا ابو ذر رضی الله عنه فرمایي چې زه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په مکه کې پاتې شم د اسلام تعلیم مال راکې د قران کریم څخه سورتونه مال زده کړه به ما ته دا ویل چې اے ابو ذر دا خپل اسلام دی ګوره هیڅ علمونه کوي مشکل به تعالی جوړ کی وجه دا چې د مکه مشرکان دلته دی وخت کې ډېر سخت حضور جوش او خروج کړي قتل دي نه کی و ما ځان سره د شویر جسمه قسم په اقزات جسمه دا نفس دغه پلاس کړي زبد مکینه جدا کېګم نه ترڅو پر مسجد نبوي له ورشم او په اوچت आवाज باندې د کفارو د مشرکینو په دې منځ کې دا کلمه وایم چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اے خلکو زګوي ورکوم په دې چې نشته حقدار د بندګۍ شوا د الله نه او اے خلکو زګوي ورکوم په دې چې محمد د الله بنده او استاد علیه الصلاه والسلام جناب نبی کریم علیه السلام چې دا جذبه ووریدا چپش ابو ذر سے فرمای مسجد لراله قریش ګر چا پیر ناس دي او د دنیا خبرې کې څنګه دا عادت او مسلمان سره جمعه تراشه به ځای خبرې بونه کې غب شپ زدي منځ لوراله په اوچت आवाज باندې دا خبره وکړه چې یا معاشره قریش اے د قریش خلکو خبر واوري اني اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله زګوي ورکوم په دې خبره چې نشته حقدار د بندګۍ شوا د الله نو محمد الله رسول الله بدیم ګوي ورکوم ودا خبره مله اخر لره رسیدل نه وی چې یو دم دې ټولو را منډه کړه د څلور طرفونو په ما باندې او زیرا ونی ولما وی ویل چې لکه لازم دی په تاسو باندې ونی سیدا صحابي دا مانه پلان نه طریقې نه وخت په بل طرف باندې لاړو د خپل دین نه وته سړی په کدا شروع شو ما باندې دوالو دومره سخت وارم نږدې چې زمړشم وی عباس ابن عبد المطلب شه محمد رسول الله کا کاره وی هغه اسب ما باندې ځان لو غرزو زه ته بچ کړم او به د خلکو له مخامخ شو ورته ویل چې وته به برباد شي تاسو هغه سړی وژنئ چې دا د خپار د قبیله نه دی
هغه سړی چې تاسو قافلې په غیلا روانې ور روان دي قسم په الله تاسو قافلې چې په غیزه ور روان دي یو قافله مو یو وخت تاسو تیرانه شي غلې دانه بدر باندې بند کې دلوګې نه بمرش دشمنانو شکل د اقتصادي ضربه واوریدا هیڅ ورسه شو وی ډیر سوالم به وشم په کړه چې زه بیدار شم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو العالم جناب نبی کریم علیه السلام زما رسول ویني چې ویلې دي نو ماته ویلې ما ته نو منع کړی د خبره نشه د خلکو په وړاندې خپل اسلام مخکاره کوا و ما ورته ویل چې یا رسول الله دا زما د زړه تقاضا و دا مې پوره کول دا قره پوره میکړه مال ویل چې لاړ قوم لدی دا کوم حالت چې تاول دا ټول ورته وایا دا کوم خبره چې دا ورته وایا او اغم دعوت ک دین د اسلام لا کی دیشي الله عز وجل ستا په وجبانه اغویلا خیر ورکی او ستر دعوت د وجنه چې اغوی کله قبول کی اجر بل درکی او بیا دا خبر یاد ساته چې کله اسما ملګری زمونږ دین د اسلام تاسو علاقه کې پوی تر دا خبره ورسېده چې دا اوس غالب شوی د مکی په سرزمین بیرته برازي ابو ذر سے فرمای روان تر دې پورې چې خپل علاقې له ورسېدم وې په ټولو کې مخکې اسما دا روز ما سره مخامخ شو انیسا وې مالې وسه چل دی کې ما ورته خبره وکړه چې ما خو اسلام راوړو تصدیق مې محمد رسول الله وکي ویغه وخت تر کړه نو چې الله عز وجل دا غسینم اسلام له ګلا وکړه او وی ویل اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله زستا دین مخ ناړم ما اسلام راوړې دی او ما هم تصدیق وکي دغه نور څه ویلاړو موږ د خپل مور لا مور مو دعوت کړ اسلام لا دلیل له پدې باندې چې په ټولو کې ډیر خیرخوا هیڅ انسان وسره کول وګړي هغه خپل مور لار او خاندان حتی د مور سره نیم څه طریقو باندې احسان دنیوي اخروی به مور له مدد دعوت ورکړي د کلمې طیبه د کلمې شهادت هغه دا خبره وکړه چې اسما بچو ابو ذر او انیس چې کوم دین تاسو راوړې زه دغه دین مخ ناړو موزم دا کوي کوم اسلام راوړو چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله په کدا ودل تورلو خاندان راتلو د ابو ذر په لاس باندې د ایمان او د اسلام قبولیت کوم حتی تر دې پورې چې هغه شروع شو د غفار قبيله دعوت کړ رب العالمین دی دین لا نه د دین ستړي کېدل او نه تینو امید کېدل نتیجه دې په دعوت کې دا چې باندې غفار د ټول خاندان مسلمانان شو منځونه الته شروع شو په دې خاندان کې بعضي ګروپونو د شي ویل چې موږ تاسو په لاس باندې ایمان نه راوړو موږ د محمد رسول الله انتظار کوو چې کله غراغه موږ د اسلام دعوت راکې موږ به راوړو جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله مدینه منوره لراغه هغه به اسلام راوړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي غفار غفر الله لها بني غفار د شي خاندان د الله د ورته بخښو کې او اصلا بني اسلم چې الله رب العزت دې بچو ساتي دعا ورته وکړه ابو ذر باندې چې وسیدو تر دې پورې چې بدر راغی د احد واقعه له خندق مدینه منوره لراغه او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خدمت له خپل ځان وقف کې دا غنی د اجازه طلب کړ چې یا رسول الله ستاسو خدمت لپاره ما ځان وقف کړي ما خادم کا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ډیره کړه ابو ذر رضی الله عنه الله عز وجل د محمد رسول الله په خدمت باندې فائز او کامل جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام عادت مبارک دا چې د په نور ملګرو غوړه کی اکرام به کو کله به چې سره ملاقات او مصافحه به سره وکړه حدیث کې راځي مؤمن چې مؤمن سره مخامخ شو لاس په لاس کې ورته ورکی لاسونه جدا کړی نه چې الله عز وجل ورته ټول ګناهونه معاف کړي او مخ به ورته تر تاسو یو سره ان شاء الله خوشاله په کدا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاړو اغه دنیا لا ابو ذر نور پدیجه کې مدینه منوره کې د اقامت طاقت نه لرو لاړو پرې خو د علاقه وجدا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجود نه مدینه خالی شو د محمد رسول الله د سنت او د شریعت نه مدینه خالی شو ظاهري شام لاړو الته وشدو د ابو بکر صدیق د خلافت پورې د عمر بن خطاب د خلافت پورې کله شي عثمان رضی الله تعالی عنہ خلیفۃ المسلمین شو راغه دمشق لا الله رب العزت پر مسلمانانو پر اخیرا واسطه او دوی په کې لږ زره وردل نه واته ابو ذر باندې دا ګرانه تمامې ده ځکه دا عجیب طبيعتو چې سړی د سار لري د ګرمۍ به انتظار نه کوي چې د ګرمۍ لري د ماقام به انتظار نه کوي حالانکه دا جائز عمل نه لیکن جذبه د ابو ذر رضی الله عنه یو اوچت اندازه باندې و دی خلکو او معاویه رضی الله عنه عثمان بن عفان لا خطر اولې ویل چې دا صاحب بیرته دعوت ک مدینه منوره له دلته ملګرو سره ډېر لوی جنجالونه دي معاویه رضی الله عنه ورته طلب کا انا طلب کی حتی در دې د عثمان په مجلس کې عبدالرحمن سے بودا ناشتو وختنه غور نه وکړي چې وسړي سره دیو کالستا کې ادا ساتلی شي انا هغه ویل بالکل دا جائز ده ابو ذر په عثمان رضی الله باندې غوسه وکړه مدینه منوره لاله الته وخت تر کړه نو چې مدینه منوره کې د مالداران صحابه وسیدل د ارچا دروازه به ټک ټک کول شي خلکو تاسو دنیا سره ولې مینه کوي دنیا سره مینه دی نه شي ولې چې سړی و بنگله کې نه وشي
شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي د دنیا سره محبت دي ته ویل کېږي چې وسړی دی او هغه په دې وخت کې به تور مثال د الله او د الله د رسول خبره په اعمال کړه اگر که جمعه محراب کې نه سیده دنیا پرست دی قبل طرف باندې په لکونو دکانونه لري په زرهاو بنگلې تجارتونه لري لیکن د الله او د الله د رسول د خبره لحاظ ساتي او هغه له توجه نه د دنیا پرست نه دی دلته خبره په سخت شو ملګری مسله پریشانې کې واقع شو عثمان ابن عفان ورته ویل چې طرف زیل لاړ شه د یو د مدینه او د منورې د کلو نه یو کلیو او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک دي شویری و چې کله تبوک کې راتو د لور روانو ملګرو له ودا څوک دی شای فلان شای فلان شای فلان نبی کریم علیه السلام لکن ابا ذر شاه راغه ورته چې تمشي وحده یوازې بغرځي وتسكن وحده یوازې بوسيږي وتموت وحده یوازې بمړکیږي وتبعث وحده یوازې بروشتيږي او په تبر مسلمانانو ګروپ جنازه کوي ورسره به راځي رب زه علاقه کې دا وشيږي چې کله د ځنکدن په حال کې راځي د کوفی د علاقې نه د سره روان د عمره په نیت عبد الله ابن مسعود د فقيه دي او په دې وخت کې د ځنکدن په حالات کې خزو غلام او سره وو دا وخت په یو کټ کې خو د ځنکدن حالات دي د لارې په دی خوا کې د اوخان شرال نږدې و د کټ سره ولګي او هغه وخت کې داغه مشر لویل عبد الله ابن مسعود دلا چې دلته محمد رسول الله یو خادم دی او د رسول الله یو غلام دی تاسو به جنازه کې اخري سل کدنې دی عبد الله ابن مسعود ډیره کړه ځکه جنازه چې وکړه یو قرات اجر الله درکې او شبیر دفن کې دوه قرات لکه دوه د احد د غرونو په اندازه چې صدقه کی په دې وخت کې ابو ذر رضی الله عنه عبد الله ابن مسعود دا خبر وکړه ابشروا خوشاله شئ زما مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ته چې واځي مړ کېږي د مؤمنانو یو ګروپ په تابانه جنازه کوي الحمدلله تاسو مؤمنان د خپل ځان غم نه دی وړي د بل مؤمنانو د غم وړي دي عبد الله ابن مسعود دستور غنو وکړاړي او وی ویل اسماعیل فزاد الله قسم چې رسول الله دا خبره کوله موږ ما مجلس کې به دا مړ شوی دی او جنازه ور باندې کړي ده خو په خدا ورته چې لاړ شرب زیلا ان تلاړ ولته وسیلو د خلکو نه لري د خلکو په دې لاسونه کې چې کوم دنیا او پای کې زاهدو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دین ورته پرې خودل او کوم اخلاق پاغه باندې ډېر کلکو هغه دا چې پانی دنیا پرې دی او باقی دنیا له کار وکي یو ورځ سړی ور باندې داخل شو او خو دې خو ګوري دی ابو ذر په دې کور کې چې نشنه بالغ شنه سامان نه بل ورته ویل ابو ذر هغه بیا تاسو سامان چرته دی نو دوی ویلې زمونږ یو بل کور دی هغه له موږ سامان را لګلې دي سړی په پوښتنه چې لکه دا خو آخرت یادي وې دلته کوم بای سامان نه لګ زره په کار دي چې تاسو سره وي د کور والا موږ دلته نه بریدي د سامان د وسو د پاره وې په کدا چې هغه سړی په پوښتنه چې د څومره زاهد دی د ابو ذر غو نه اوچت زهد د چاره وو د شام موالي سيدنا و امامنا معاويه رضی الله تقریبا 300 دینار ورته راولېګل او ویل چې دا خپل حاجاتو کې پورا کا ابو ذر رضی الله عنه برته پیسې ورولېګلې وې د شام والی لکه چې بل سړی اسمان اٹکتل اسمان ډېر فقیر شاغله ورکړې و مال را لېږي تقریبا 2 کا د هجرت ته چې د مرګ غلبه په د باندې رااله او اقصړې چې هغه اوچت عابد دی اقصړې چې اوچت زاهد دی چې محمد رسول الله هغه بارک ویل دي د زمکه په سره د شینکی اسمان لاندې رښتونه انسان په اعتبار د لهجه سره هغه د ابو ذر نه بل څوک نو روح قبض شو عبد الله ابن مسعود په جنازه وکړه رب العالمین د جنت الفردوس دا داخل کی او موږ تاسو د الله رب العزت د صحابي اتباع نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه